سلامونه ټولو ملګرو ته ستړي مه دا زه رحمت افغان له یوې نوې ویډیو څخه تاسو په خدمت کې یم. دغه ویډیو کې زه تاسو ته ښایم داسې ډېری ملګري له پلی سټور څخه کوم اپ ډاونلوډ کړي او بیا یې ان انسټال کوي، خو هغه اپ ستاسو د موبایل ذخیره تر ډېره پورې نیسي. داسې څه ډول کولی سو دغه اپ په مکمل ډول ډیلیټ کو یا یې ان انسټال کو او زموږ ذخیره یا د موبایل سټوریج ورځنې پاک کو. نو راځئ دغه ویډیو را سره تر پایه وګورئ. ښه نو ملګرو، تاسو په خپل موبایل کې پلی سټور را خلاص کړئ. کله وخت پلی سټور را خلاص کړ بیا به تاسې پروفایل برخې ته راسئ. په پروفایل باندې به کلیک ورته واخلئ. کله وخت پروفایل باندې کلیک واخیستل نو لاندې منیج ان ډیوایس دغه اپشن باندې به کلیک واخلئ او بیا به منیج ته راسئ. کله وخت منیج باندې کلیک واخیستل دیس ډیوایس دغه برخه باندې به ورته کلیک واخلئ او بیا به راسئ. تاسو ګورئ دلته هغه اپلیکیشن یا هم اپونه دي چې تاسې ان انسټال کړي خو مګر ستاسې په موبایل حافظه کې اوس هم پاته دي. نو تاسو به دغه ټول سلیکټ کړئ. کله وخت دغه ټول انتخاب کړل له دې نه وروسته به تاسې راسئ په دغه ریموو اپشن باندې به کلیک ورته واخلئ او په دې سره دغه کوم اپونه چې تاسې انسټال کړي دا به ټول ان انسټال یا د تل لپاره ډیلیټ سي. نو دا ډیره اسانه طریقه ده. کوم چیرته ویډیو خوښ شوې نو له نورو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. تر بیا ښه وخت.